د انګریزانو او پښتنو مینځ کې د ډیرو جنګونو وروسته د امن راوستو او یو ځای روزګار کولو دپاره په کال 1893 کې د انګریز مشر مورټایمر ډیورن او د پښتنو باچا عبدالرحمن په مینځ کې یو معاهده وشوه او د ډیورن کرښې نه تر مرګرۍ پورې علاقه یې د انګریز حکومت سره په 6,000 روپۍ کال اجاره کړه. دا علاقه د انګریز حکومت د شمال او مغرب سرحد و، نو دوی ته انګریزانو ان ډبلیو اف پی نوم ورکړو. انګریز د دلته نه لاړو، هندوستان دوه ټوټې شو او دا علاقه د پاکستان په برخه کې راغله. د پاکستان د جوړېدو نه وروسته د باچا خان او نورو پښتنو مشرانو د حکومت نه غوښتنه وه چې زموږ نه دې دا پردی نوم لرې کړی شي او خپل زوړ نوم پښتونخوا دې راکړی شي. د کال 1920 نه تر کال 2010 پورې پښتنو مشرانو د خپل نوم لپاره منډې ووهلې او د پښتونخوا د اسمبلۍ نه څو څو وارې د دې نوم د بل پاس کولو باوجود مرکزی حکومت نوم ورکولو ته تیار نه و. په کال 2010 کې د پاکستان آئین کې د بدلون راوستلو وخت د نورو ترمیمونو سره د پښتونخوا نوم هم د عوامل هند پارټۍ له اړخه په دې بل کې شامل شو او د مرکزي اسمبلۍ نه د پاس کېدو نه وروسته سرکاري طور د ان ډبلیو اف پی نوم لرې کړی شو او د حکومت کتابونو کې دا تاریخي نوم ولیکلی شو او دا بې نومه پښتانه د خپل نوم مالکان شول. هر کال په پاکستان کې د عوامي نیشنل پارټۍ له طرفه د جشن پښتونخوا په نوم دا ورځ لمانځلی شي. تېره هفته په متحده عرب امارات دوبۍ کې د عوامي نیشنل پارټۍ د سولې د لاندې د جشن پښتونخوا منځلو تابعیا شوې وه چې پکې ګڼ شمېر پښتنو ګډون کړی و. غونډې ته د عوامي نیشنل پارټۍ د متحده عرب امارات صدر عبدالله خان په خپلو خبرو کې وویل چې دا جشن به هم دغسې هر کال لمانځلی شي. په ټنګ ټکور ښایسته پروګرام کې ګامي سندرې وویلې شوې او ځوانانو پکې د خوشحالۍ نه اتڼونه واچول. پروګرام ته راغلي پښتنو پاسون ټلویزیون ته وویل ډېره مننه وروره، ډېره مننه او مینه او ستاسو د ټولو ډېر مشکور یم چې تاسو رالی او په خپل راتګ باندې تاسو د ټولو پښتنو د پروګرام چې دی دا زمونږ د ټولو مشترکه پروګرام او لمونږ د ټولو مشترکه خوشحالي وه، ځکه چې پښتونخوا چې کومه ده هغه زمونږ د ټولو پښتنو ده. نو زه ستاسو ډیر مشکور یم، د ټولو پښتنو مشکور یم چې په دې باندې تاسو په خپل راتګ باندې دې پروګرام ته ښایست وروبخو. مونږه وخت په وخت باندې دا کوشش کړی دی چې زمونږ کوم پښتانه ورونه دي هغوی چې په متحده عرب امارات کې مشته دي چې مونږه داسې کله نا کله د مسافرۍ په دې سختو ژوندو کې او په ورځو شپو کې دوی ته داسې مخامونه را جوړ کړو چې په هغوی کې هغوی د خپلې خفګانونه هیر کړي او خوشحاله شي. جی لا اول خو تاسو مانا تاسو کو جیستا ډېر زیات مشکور یم د جشن پښتونخوا په حواله چې کوم پروګرام مونږ کړی دی دا خو تاسو ته پته ده ظاهر ده چې مطلب په تیر شوي د عوام نیشنل پارټۍ په دور کې چونکې زمونږ منډیټ په قومي اسمبلۍ کې واقع چې کم و خو د هغې باوجود زموږ مشرانو چې دی نو هغه پښتونخوا نوم چې دی کوم واده چې کړې وه نو هغه بیا هم وګټلې. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره ډېره مننه. ما خو بس دا یو شارټ کټ په دغه سدا جواب درکم چې نیشنل پارټي عوامي نیشنل پارټي چې کوم دی دا یوازې د پښتونخوا پښتونخوا کې نه را ما ته د دې خبرې او د دې جذبې نه دا اندازو لګي دا چې عوامي نیشنل پارټي په ټول دنیا او په لرو ببر سره چې په امارات کې چې ما نن کوم جذبه وکړه نو د دې جذبې ما سره سره د دې ستولانه نشته. سید سیب اول خو تاسو د پاسون ټي وی د مشرتابو د جلالالي د ډاکټر سیب ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو ټول سره د خپل ټیم راغلي دا پروګرام ستاسو پر تخت کولی شو تاسو زموږه پروګرام دومره درونکو زما دا یقین دی زما د واګانې تاسو سره دي مونږ به همیشه ستاسو ملاډه به تاسو سره به څنګ په څنګ په دې لار کې ولاړ یو زموږ به د واګانې چې تاسو د پښتو پښتون ولای دا تحریک چې کوم دی او دلته د پښتنو د ستونزې چې کوم دي دا برسیره کوي او د واګارانو مخې ته کېږي دا ځپلې شوې ولس چې تیرو او یو کال راسي په پاکستان دننه د مسلو ښکار دا یو ډیره بنیادی مسله ده. مونږ دا غوښتل چې د پاکستان په نقشه کې د پښتنو نوم ولیکو او هغه نوم د لپاره تاکته دي سید الله چې موږ سیاسي او جمهوري اجد جهاد وکړو دا ټول اجد جهاد چې کله زمونږ مشرانو کوو په دې کې مونږ نه کال کړی دی نوم روډ بند کړی دی نوم چتر یو ګاډي شیشه ماته کړی دا ټول عمل په سیاسي او جمهوري انداز کې شوی دی. بیا د یو پښتنو چې کله دا نوم کې خدای شمون جشن کړو نن نوم یو ځل بیا وکړو مونږ داسې بانه کتی ده چې په یو کې میش پښتانه را جمع کړو او ډیر ځپلې شوی ولسته تا پتر مونږ
راجم کی ہمیشہ پغم پختان راجم کی دس ڈیر کم موقع چې راځي په سونو خلق راجم کی د خوشالۍ په مقابله نو دا ډیره د خوشالۍ خبره ده ډیره د اطمینان خبره ده زه د یوې د عوامي سره پټه خلکو ته مبارک ورکوم چې دومره خو منظم پروګرام وکړو او تاسو مننه کوم خپل کام او جبې سره مینه کول او کامی ګټو باندې خوشالۍ منزل د پښتنو وینه کې ګټ دی کیمرامین اسد چودھری سره سید اللہ ترکے فاسون ڈویژن دبئی